له حضرت قیس بن غرزه رضی الله تعالی عنہ روایت دی فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ائت تاجرانو ډلې ایسا وداګرو تاسو چې کلا بي او شراکه وي نه خستلو خرڅول کوي په پای کې لاور بفعدی خبري خامہ خاصل نه وزي سړي د خلینو صادريږي او دارنګ سړید سړید خړینه قسمونه هم وزي یدي د پاره علاج چې د کفاره چي دا اغه صدقه کول دي تاسو دې سره سره صدقه هم کوي یدي حدیث روایت ابو داود شریف کړی دی محترم مسلمانانو ورونو دې حدیث نه معلومه شو چې سوداګرو تاجرانو دکاندارانو په کار دي چې صدقات خیراتونه دې کوي زکه چې دوینه په کاروبار کې چې کله دکانداري کې نور کاروبار کې خا مخه له خلنان دا خبري وځي لغو بې فایده او کله سړي خیال نوي قسم مو کی دا غره لپاره کفاره او جبيره چي دا پټي چي دا چې په ریس را غناونه ماف کړې شي غره دا لپاره جبيره او چي دا صدقه دا صدقه کوي لهدا تاجيران او دکانداران تاسو په خپل کاروبار کې د غریبانو سره مرسته کوي صدقه کوي عالس روپې شل لوپې درځي او تاسو چون چې وڅه کیږي دا, دا غي 15 خیرات صدقه کوي چې دا به ده هر غوناهو د پاره جبیرشي د غي کفاره بشي چې ستاسو د خللو خلونه بد خبري وتیوي قسمونه و تاسو کړی وي غیر اختیاري بې فایده خبري م کړی وي او غلطی خبري م د خلینه وتیوي دا به دغه غوناهو د پاره جبیرشي دغه کفاره بشي